بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ملګرو ته ټولو پښتنو ته نیک هیله سلامونه احترامات خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوندور وي ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دنیا یو واباره غلې ده د کورونا په شکل کې د دې نه ټوله دنیا متاثره ده د دې نه ټوله دنیا په یو عذاب کې راګیره ده همدغه رقم زه ایمرجنسی راغلم په لایو ویډیو باندې د پښتنو په ټولو مسلو مسایلو به ملګرو غږ پورته کوو د خپل قوم د خپل خلکو د حقوق د پاره به ژغ پورته کوو خو دانن زه په دې خاطر لایو در سره راغلم چې په کراچی کې خاص په کراچی کې خبره ډیره نه وګدوم زر په خبره درته راځم لکه په کراچی کې تقریبا تر درې سوه نه واخله تر شپږو سوه پورې زموږ پښتانه مزدورکار خلک هغه خلک چې د مزدورۍ دپاره تللي دي هغه خلک چې د خپل روزګار په وسیله هغه خلک چې د خپل بال بچ دپاره د روزي د پیدا کولو په خاطر تللي دي کراچی ته نو هلته په کراچی کې دوی په یوه کمپنۍ کې په بله کمپنۍ کې مزدورۍ کولې څنګه چې دا د کورونا وبا راغله نو ټوله دنیا بنده شوه کاروبار ودرېد ملکونه سټاپ شول ارپورټونه هوایي ډګرونه وتړل شول نو دوی ته هم خپلو کمپنیو اجازه ورکړه چې 15 ورځې یا میاشت تاسو لاړ شئ روغ په رخصتي باندې تاسو خپل فامیلونو ته خپلو کورونو ته لاړ شئ تر څو د دې وبا معلومات وشي بیا به په کاروبار باندې تاسو شروع کېږي نو نن مې د هغو ملګرو سره رابطه وکړه د هغو ویډیوګانې مې په فیسبوک ولیدلې د هغو هغه فریاد هغو دغه ګیله چې دوی کوي کوم خپل کام ته خپل حکومت ته خپل ایم این ایز ایم پی ایس ته خپل غټو غټو خلکو ته دوی ګیلې کوي خو هیڅوک د دوی خبره د دوی فریاد نه اوري نو مال راشه په مونږ دا فرض جوړیږي په مونږ دا فرض او قرض ده چې زمونږ خبره کم از کم ډیر پښتانه داسې دي چې هغه زمونږ سره په فیسبوک یا په پیج کې ملګری دي زمونږ خبره هغو ته ورسیږي نو ولې نه په مونږ دا فرض جوړیږي په خاطر د یو انسان بیا د یو مسلمان بیا د یو پښتون چې د دوی دپاره د حق خبره د دوی غږ غټو غټو خلکو ته ورسیږي نو اوس د هغو تقریبا چې دا کورونا مرض لګېدلی دی دوی ته کمپنۍ اجازه ورکړې ده د هغې ورځې نه واخله تر نن تاریخه دوی دا راتګ کوشش کوي تقریبا کمپنۍ 15 زره شل زره کلدارې تنخواه ورکړې وه هغه خو دوی چې څه هغه کومه دیره انډیوالي شي یو شی بل شی په هغه خرچ یعنی 10 زره 8 زره پیسې تقریبا ورپاتې وي روپۍ دوی ته نو اوس د دوی سره تقریبا دوی وایي چې مونږ یو وارې اراده وکړو لاړ شو تر نیمه ځایه لاړ شو تر بل ځای لاړ شو څوک 2 زره روپۍ رانه واخلي څوک 1 زره واخلي څوک 3 زره واخلي بیا بیرته راوګرځو زمونږ د تګ طریقه نشته یعنی مونږ ته د سین حکومت اجازه نه راکوي چې مونږ ووځو خپل کورونو ته لاړ شو بالخصوص د بنو سیمې جانیخیل وزیر چې کوم دي یا بکاخیل وزیر دي یا بنوچیان دي یا د پېښور چې څومره پښتانه مزدوران په کراچی کې بند شوي دي بند پاتې شوي دي د دې مرض له امله زما خاص کر د جانیخیلو ملګرو سره د بکاخیلو سره زما رابطه وشوه هغه ډېر زیات په تکلیف کې دي نو اوس مونږ خواست کوو د سین د حکومت نه د سین د ګورنمنټ نه چې دوی ته هیڅ د خوراک څخ بندوبست هم نشته دوی ته څوک راشن هم نه ور برابروي چې دوی ته راشن ورکي دوی ته کوم د خوراک څخ تنظیم جوړ کړي دوی ته د استوګنې چې دوی پکې ووسیږي په آرام سره داسې سیستم یې نشته خو دا څه د بهر ملک نه خو نه راځي څه د بلې کنټري نه خو نه راځي صرف د یو شار نه بل شار ته منتقل کیږي نو مونږ د سین د حکومت نه خواست کوو سوال زاري ورته کوو چې دا کسان ټیسټ یې واخلئ چې کومه طریقه وي د حکومت د ریاست هغه ورباندې وکړي چې کومه قانوني طریقه وي په هغه سره دوی خپلو کورونو ته خپلو علاقو ته باید راولېږل شي او بیا بالخصوص په کراچی کې چې کوم زموږ پښتانه دي ایم این ایز لکه عالمگیر میسود صاحب شو سیف الرحمن میسود شو ورسره زموږ کا په ترانسپورټ لیول یې وګوري رحمت حاجي شو زموږ خاص کلیوال ربستان حاجي شو یعنی دا غټ غټ خلک چې کوم په کراچی کې داسې پښتانه دي چې هغه وس لري توفیق لري دغو کسانو ته د خوراک څخه ترتیب ور جوړ کړي دغو کسانو ته د استوګنې ځای برابر کړي دغو کسانو ته د راتګ وسیله جوړه کړي اوس د کراچی نه اول خو ترانسپورټ شته نه چې دوی د کراچی نه راشي جانیخیل ته بنو ته پېښور ته یو ځای بل ځای ته بیا کچیرې میلاو هم شي هغه ترانسپورټ دومره زیات جګه کرایه اخلي تقریبا د یو کس به 10 زره اخلي 9 زره به اخلي 10 زره به اخلي یو خدای خبر چې څومره پیسې به اخلي نن سبا حالاتو کې خو مجبور ماشه نو مونږ خواست کوو زاری کوو مهنت کوو دغه غټو غټو خلکو ته بالخصوص د سین ګورنمنټ ته د سین حکومت ته چې د دغو کسانو د راتګ د پاره څه بندوبست وکړي ځکه په حکومت باندې زمونږ د
فرض دی په حکومت دا فرض او قرض دا چې د خپل عوام او خاص خیال وساتي، بیا بل خصوص دا چې کوم په کراچي کې مخسور پښتانه دي سر شوی دي دوی ته د راتګ بندوبست جوړ کی، ځکه د ټولو خلکو زړونه دغه سی ولاړ دي. هر سړی د خپل ځان ته دا خبره وګرځوي، هر سړی په مشکل کې دی، هر سړی په سوچ او فکر کې د دې بیماری د پاره د دې بیماری د وجیا چې دل شوی دي. نو موږ حکومت ته خواست کوو د سین ګورنمنټ ته چې د خدای خاطر دوی دا ګیله هم وکړه، اغه د اغه ملګرو د خلې خبره ده چې دلته د سین خلک زی د پنجاب اب خلق جی د بل ځای خلق جی کوم پرابلم نشته، خو چې مونږ راووزو د سین نه د کراچی نه د تګ اراده وکړو، په لار کې مو کله یو پولیس راوګرځوي کله مو بل ځای راوګرځوي، یعنی مونږ ته د تګ اجازه نه راکوي. نو مونږ سوال کوو، زاری کوو د سین ګورنمنټ ته چې د دوی د پاره د خوراک څخاک د دوی د استوګنې او بیا د دوی درالیګلو انتظام جوړ کی ترڅو دا کسان خپل کورونو ته خپل فامیلونو ته راشي. خاص کر سیف الرحمن مسعود صاحب مینې دی په کراچی کې، عالمگیر مسعود دی، او رحمت جی شورا بستان شو د ترانسپورټ یا د غټ غټ مالدار مالدار خلک شي کوم دی. په تاسو هم فرض جوړیږي چې پښتون کام پښتانه په داسې حال کې وي، په داسې مجبور حالت کې وي، نو د خدای د پاره د خپل کام د پاره دغه په تاسې فرض او کرج جوړیږي چې دغه کسانو در تک ترتیب جوړ کین. نو انشاءالله ملګرو وخت په وخت د هر پښتنو چې کومې مسئلے مسائل دي په دې به لایف راځو، د دې لپاره به غږم پورته کوو. دا په مونږ او تاسې فرض او قرض ده، دا مونږ په خپل ځان ذمہواری ګڼو. نو د دغو ملګرو لپاره د کوم جاني خیل او بکا خیل ملګری د وزیرستان دي یا د بنو دي چې دا کومې سر شوی دي په کراچی کې، نو د سین حکومت خامخا د دوی لپاره د خوراک څخه تنظیم هم جوړ کړي او د دوی در تک ترتیب دې په زر نه زر جوړ کړي. کنه وی دا پښتنو ته د هغو ملګرو ته دا ګیله او دا مانه درېږي چې یعنی مونږ ته حکومت کم از کم دې هغه د تک ترتیب هم نه جوړوي چې مونږ د دغه ځای نه لاړ شو او خپل کورونو ته منتقل شو. نو په کراچی کې چې کوم غړ غړ پښتانه یاستې، په کراچی کې کوم ایم این ایز ایم پی ایز یاستې، یا غړ غړ خلک یاستې چې وس مو رسیږي په حکومت کې، نو دا په تاسو فرض ده، په مونږ دا فرض ده چې مونږ غږ پورته کړو، په تاسو دا فرض ده چې د خپل خلکو د پاره د خپل پښتنو د پاره هغه ترتیب جوړ کړي کوم چې په دې ملک کې په دې وطن کې په دې خاور کې دا نور خلک څنګه ژوند کوي، باید زموږ پښتنو سره او ما غره کم چلند وشي. نو د سند حکومت نه بیا د سند کراچي د ټولو غټو غټو پښتنو نه دا خواست کوو چې د دغو کسانو د خوراک څخه تنظیم جوړ، ډیر زیات په خواري دي. زما سم ما په کال خبرې ورسره کړې دي، یو نه دی، دوه نه دی، شل نه دی، سل نه دی، دوه سوه نه دی، تقریبا تر شپږو سوو پورې پښتانه هلته په یوه کوټه کې تقریبا سلسل نفر داسې ژوند تیروي چې ما د یو ملګرو ویډیو اوس اورېدله، وایي زه په دې ژوند نه په مرګ خوشحاله یم چې دا کوم ژوند زه دلته تیروم، وایي زه په مرګ خوشحاله یم. نو د سین حکومت او د سین غټ غټ پښتانه دې د خدای دپاره طریقه جوړه کړي چې دا ملګری دغه ځای نه راشي، او بالخصوص د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کوم ملګري یاستئ په کراچی کې یا په هر ځای کې، د دوی دغو ملګرو دپاره د دغو ملګرو د راتګ دپاره تاسې هم غږ پورته کړئ، په سوشل میډیا د دوی دپاره آواز پورته کړئ، تر څو حکومت د دوی دپاره ښه اقدامات وکړي، د دوی د راتګ بندوبست جوړ کړي. او ورسره په کراچی کې چې کوم ایم این ایز دي، بار بار یې زه نومونه اخلم، لکه سیف الرحمن مسعود شو، عالمگیر او د فیکسټ چې کوم ملګري دي، ورسره زموږ د ترانسپورټ دا غټ غټ خلک ډېر خو زه نه پېژنم، خو رحمت جی شو، ربستان شو، یا د سین حکومت شو، په دوی په ټولو په شریکه فرض او قرض جوړیږي چې د دوی د راتګ بندوبست جوړ کړي. نو چې څومره ملګري یې پښتانه یې زما غږ اورئ، ګورئ دا د ټولو پښتنو مسله ده، دا صرف په دې نه پی ټی ایم مجرم دی، په دې نه صرف پی ټی آی مجرمه ده، په دې نه صرف د نون لیگ د مسلم لیگ، یعنی دا په حیث د یو انسان، د یو مسلمان، د یو پښتون په مونږ او تاسې فرض او قرض ده چې د دغو ملګرو دپاره چې په مشکلاتو کې راګیر دي، د دوی د راتګ، د دوی د هغه ځای نه خپل کورونو ته د راتګ دپاره، د دوی ته د خوراک څاک د بندوبست دپاره مونږ او تاسې غږ پورته کړو، د سین د حکومت نه مطالبه وکړو، د سین د کراچی د غټو غټو پښتنو نه دا غوښتنه وکړو چې د دوی دپاره ترتیب جوړ کړي. نو زیات وخت مو نه اخلم، هر چیرته چې وایي خدای مخاده و آباد لره، د دغو ملګرو دپاره چې کوم په کراچی کې ایسار دي پښتانه، د مزدورۍ دپاره تللي دي، مزدور کار خلک دی، د دوی دپاره خامخا آواز اوچت کړئ چې دوی خپل فامیلونو ته، خپلو کورونو ته راشي. هلته ډېر زیات په تکلیف دي، ډېر زیات په تکلیف دي. نو خدای مخاد لره، هر چیرته چې وایي خپل کام، او مونږ در سره ټول مسلمان ملت په دعاګانو کې یاد ساتي. د خدای په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.